اوي پمنا من عراشه پمنا من عراشه دل ختم د قران دی وريږي رحمتنا وريږي رحمتنا پشه بوشه بباران دی پمنا من عراشه پمنا من عراشه دل ختم د قران دی وريږي رحمتنا وريږي رحمتنا پشه بوشه بباران دی پمنا من عراشه ومنا من عراشة التخطة القرآن وليق رحمتنا وليق رحمتنا أشيب أشيب باران ومنا من عراشة ودن ختم دا قرآن دي دا رب انوار وريقي ودن ختم دا قرآن دي دا رب انوار وريقي ودن ختم دا قرآن دي دا رب انوار وريقي أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد قل هو الله أحد الله الصمد الله الصمد لم يلد ولم يولد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد ولم يكن له كفوا أحد أولئك على هدى من ربهم فأولئك هم المفلحون وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم صدق الله العظيم مبارك پیغمبر کا کے احترام میری زبان کے واسطے تالے خرید لو اور یہ سچ ہے کہ خطرہ اغیار بہت ہے یہ سچ ہے کہ خطرہ اغیار بہت ہے پر کیا کرے تاجدار ختم نبوت اور صحابہ آل بیت سے پیار شیخ الاسلام شہید اسلام علامہ حسن جان شہید رحمہ اللہ دعوت تک کلام بتاؤ زناور زناور اور پکی اسلام مفتی محمود سے رکھنا پھرے سرخیر عالم دین قاضی حمید اللہ جان صاحب اور گجروال کی مدرسہ کئی مرتبہ ایم این ایم پاتشیلو دعوت تک یہ کلام بداو طالبان اور سٹوڈنٹار تو بے پترس کے بھی سپیرو اے سپیرو بیا بگور سرا ممد دنائلو دا امبار خلقیو او دا منصوری خوئی نکلو منگ دار خلقیو دا شیخ الحن بابا بچیو دا کردار خلقیو دا محدث او دا مفسر دا غی مختبا دا دین دا بہترین اولنی سب دستائی کردار انشاءاللہ اور یقیناً پا آغا سوچ بانے آغا بکر بانے پا آغا
نظریه باندې او په هغه سوچ باندې کوم چې د مدینې منورې د آقا احمد مصطفی محمد مصطفی سواد دا شکار از ما کرده اچاد ما کرده دا دا محمد رسول اللہ دا میانان از ما کرده سبحان اللہ دیر رکاوٹو در آلا چی بندی که یورانی بیر بھوٹار روان نو آشک دیتو ہی نی جا دا مشن نا نحٹاوئی گی مننن استاسو علاقه تا راتل استاسو استقبال د مینه محبت عقیدت اظهار تاسو کو او نیک هلی احترامات مننن تشکر سوات علاقه په د دین د پار زرخیزه ده او د په سوات کې منګوره کې امان کوټ حجی آباد کې د حضرت سفخاری سیف دی مدرسه ال یو خو دی چې د کوم مدرسه کې دی د کرے زه دی د کرے پځه کې هر کال دی ماشاءالله امت مسلمه ته دی کلی علاقه ده دا قرآن حافظان او ناظری والا ورکی اوس ماشاءالله کافی ناظری والا دغه والا بهترین داس کم ختم نه وشو د ادارې چې په دې لګ وخت کې ز خراج تحسین پیش کوم اساتذه او 15 حافظان او ترجمه والا سلور کسان 23 طلبه دا په ناظره قرآن ختم کو او دا مدرسه داسې ځای کې ده چې دا د کرے زید او یو مسلمان دی دا غزې دی او مدرسې ول نه کوي اخلي دی بم دا کوي چې کوم راوړي دا غله پیسې ورکي خو یو بل بخلق اخلاص کوي ورکي به د دې خپل سر روزګار سره کاروبار سره سیټ اپ داسې نشته نو زه دې ته خراج تحسین